ګرانو کتونکو نن به تاسو ته چې خلک تراوکه چالان څنګه جوړي دا غي د پاره ضروری اجزا دي اروی 2.5 ګرامه شنه مرچکی ودانه ادرک دو ټوکړي تل یو چمچ او مالګا حسب ذائقه د نیمبو رس یو چمچ او ګرم مساله نیم چمچ او غوړي د سرکېدو د پاره او بس نوټکې تراوکه چالان د جوړي دو چل کچالان 2.5 ګرامه پیو کڑی کی تل گرم کئی او پاغے کی کچالان سر کئی چی کچالان سر شی پیو کڑی کی لک شانتی تل باچوئی او اغس سر کئی او پدے کی شنہ مرچکی او ادرک پکی سر کئی او پدے کی شنہ مرچکی باچوئی او اوگ پکی سر کئی تل وٹکوئی او پدے کی دیا دنیمبو جوس باچوئی او دے یو پیسٹ جوڑ کئی او بیا دا پیسٹ پخا طریقہ سر کئی او پدے کی سرشوی کچالان واچوئی او پخه طریقې مکس کړئ چې تیار شي نو د پاسه په ګرمه مساله واچوئ او پیش کړئ واخلئ جی تراوکه چالان تیار شو